سلام دوستانو نن ورځ درېمه خبرونه ده بیا کم دې شمې روجې لنډي کوتل کې ډېره یخنی وه ټولو یتیمانو او کونډو غریبانو له امانتونه ورکړه او ښکاري داسې چې مونږ هو به هم دا خبرونه اخیري شي او خدای دا هغه ټولو خلکو له چې مشن کې مونږ سره مرسته وکړه نورې خبرې ورسره بیا کړم خدای دې ولا اجر ورکړه په دنیا او آخرت کې مونږ مقصد که خود نه وا کینی د صحافت کې ډېر بلیک میلران شته ها په مایک باندې او په فیسبوک باندې ډېر بلیک میلین کا څوک افغانان بلیک میل کوي څوک افغان دلته ماجر تاجران بلیک میل کوي که مونږ غوښتای نو هغه سمم کړی شو الحمدلله نه کړو مونږه پولیس هم بلیک میل کولای شو مونږه ادارې هم بلیک میل کولای شوې او مونږه خلکو ترجمانیم هم کولای شو ما داسې کولای شو چې یو کس ترجمان جوړ شوی وای او یو کس چاپلوس جوړ شوی وای او یو کس ما بلیک میل کړی وای او کروڑونه او لکونه روپۍ مې په دې مایک ګټلای شوې کروڑونه او لکونه ما ګټلای شوې خو الحمدلله نه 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 دا لاره ما خپله نه کړه او الله ما ته نیغه لاره وښوله چې دا مایک صحیح استعمال کړه غریب دپاره یتیم دپاره مسکین دپاره او الحمدلله 500 کلو کې 800 نه زیات بلکې 820 پورې راځي 820 نه هم بره کستونه مونږ ریکارډ کړه او کروڑونه روپۍ غریب له راغلې یتیم له راغلې مسکین له راغلې کونډې له راغلې معذور له راغلې افغان له راغلې شینواري له راغلې افریدي له راغلې شیلمالي له راغلې ملاګوري له راغلې باړهوال له راغلې ریړې وال له راغلې بسکټ وال له راغلې کینسر وال له راغلې ګردو وال له راغلې هغه خلکو له راغلو چې پلار نه په زانګو کې واړه واړه پاتې وو کفالت هیڅ ذریعه یا نه وه یقین وکړئ چې کنیکټ شوی نه وای ون ټایم ډونیشن په 15,000 هیڅ هم نه شو ریپورټ شو کنیکټ شو بار بار ریپورټ شو لکونه ولرالې اوس خوشحال دي اختر ښه دی روژه یې ښه ده نو خدای وکړه خدای پاکه دا دعا به وکړم فخر محسوسوم په تاسو ټولو باندې چې خدای پاکه الله مو خوشحال لره الله مو آباد لره که چا مالی مرسته کړې هغه هم خوشحاله آباد اوسئ که چا جانی کړی هغه هم خوشحاله آباد اوسی او که چا د سوشل میډیا د لارې کړی خوشحاله او آباد اوسی نن هم خبرونه کې را سره ټوټل 147,500 روپۍ دي او تاسو ته پته ده ټینکۍ دا مې کینولي تاسو به حیرانېږئ نه چې دا څه له ښکاري دا یتیمان زه وښومه دلته 12 کاله مخکې په دې های سکول سره یو ډېره خوفناکه دماکه شوې وه چې په ټینکۍ کې 15 علاقې ځوانان د غربت د لاسه مړو او پکې وفات شو نو زه هر کال راځم او درې جینکۍ وي ما موټر شاته ناست یې غار ته نه وښومه نو یو دوه درې څلور پنځه شپږ او درې جینکۍ اته یتیمان او یتیمانې او ورسره چې دی یو منو یتیم دی نه او ورسره چې یو دی درګی ماشوم یتیم دی لس نو باچا صاحب راشه او یو دغه پلار چې دی دا مو وشمره لس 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 یتیمان را لس یتیمان را له اغله یتیمان سره ورکړه مال را مال فی یتیم وزرا تراونه سا فی یتیم وزرا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 او دای شو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 یو پنځارای او دوه زرګونی ورکوه نو مره دا لاړې صد دای 70,000 ا باقي روپۍ باړه کې مونږ یو ملګری دی عید خرچ ورته په کار دی لږې 15,000 به هغه ته ور ولګو یا ښځه ده هغه ته ما خبره کړې وه 2,000 به هغه ته ور ولګو او کټه کوشته کې یو زنانه ده هغې ته به نیمې تقسیم شي ګورګور کې دا زنانه کونډه ده او درې وارې پرې سلابلم راغلې وه ګورګور زنانه ده هغې ته به تقسیم شي چیریټي بیګنز ات هوم ما ګوند کې نیم خلک دي هغه له به تقسیم شي او کارخانو شینواري زنانه ده هغه له به تقسیم شي او حضرت عمر دجله کې لاس کټ شوی را روان دی تاسو ته پته ده هغه له به تقسیم شي او دي کې مونږه چې کوم دی شازمان مرحوم بچو له به هم ځي امانت او سیلاب والا
یتیبانو لبا هم جی امانت چه کم زکریا مسجد سره دی پلار سیلاب وڑاو خواه هز به معلوم معمول دو وخلا پاچا دا ماغ طول که وستاسو تقسیموی حساب کتاب سره خواه هز به معمول حساب کتاب داری چه 147,000 خواه امجد لم پکی ورکا امجد بم پکی واچای او درگای والا بلم پکی واچاوا درگای والا یتیم دای دیل وزر ورکلا ماشوم لا او درگای والا گردو گلاب دای ورکلا دارا نیرو امرا او خواه گلاش کار گلاب لم ورسوا تزر او سر گلاب لم ورکا دا درگای والا بس روالا او سوا پس روالا جینا خواه چو تاس روپای میلا شوی تاس زی کورتا تاسو زی تاسو پس پی دا تیری ریزا خواه بعد شوی اگر با زده پالسه مطابق تقسیم شی خوی حساب کتاب آو حساب کتاب که زوری ده مرا سخت ای کنه کبر که لرمان دی ماران دی غط غط از ده آگانی دی پکه دیر سخت ای خدای دی مونت دنیا حساب کتاب هم آسان کا او خدای را تا آخرت حساب کتاب هم آسان کا او دا حساب کتاب پالسی مونگا صرف بی پا روخ کلی وا چه خلکو ده دا پتا اولگی چه یا خیگر اشتا یا نشتا پا منز که بلا لارا نشتا و الحمدلله کتا سکو رای اوز طول خلک حساب کتاب کا دا کردیت خیبر پاس لزی او مام دا مقصدو چه خیگر حساب کتاب سر او سویسو خوشحال ایم طول خلک خیبر پاس خوندی حساب کتاب کا زکا چه لارا جوڑا شوا نو حق و حق دار ترسی حساب کتاب آب را 147,000 50,000 روپای لاور والا آغا امانت اوز دینا مخی خبراوانا که می تر 50,000 وار کرده وی توتل یا 100,000 وی او مالا پا بینک اکاونت را غلی وی 10,000 روپای زکریا مسجد که اسماعیل دکان سرم وصول کردی ماه او ترز آغا امانت والا اجر وار که او 2,500 روپای ما سر پاتی دی ابل او زمان ملگره دی منگو سر روش اماتا اکڑاو پا گلا بات که امانت را کڑاو 80,000 روپای هم لاور والا بینک والا امانت را سرا اخیری پاتی دا خطا پاتا دا غلا لگل او دینا مخی خپراونه می ورکڑاو او 5,000 روپای دا سپیشلی شازمان مرحوم یتیمانو لراغلی دا با ارتوار سوم او دا هم لوارگی اغا کس مال را کری پا مکا که پا حرم شریف که مونگا غرز زن خودن کلم نوا مونگا غرز زن شوکاول کلم نو مونگا میشن داو چه حق حق دار تا ورسی غریب خوشحالی یتیم خوشحالی الحمدلله روپای روپای رسیدل دا او په دنیا ایم زیمواریو قیامت پا ورز ایم زیمواریو رب تا پتا دا پورا حتمی کوشش مکره دای چه چومره حق داری چه اگر ریپورت شی کدی که یو خیرگر را غلی امونگ شده لی یو پروفیشنل بگر را غلی امونگ شده لی نو خپکا گای بنا آغا الله هم حکم دای چه خیرگرای که حضور سلام حدیث دای چه خیرگری تیویلی چه محنت کوا نو آغا بتاسو نخپا که گای چا چه را سر نفرت کرای آغولا هم محبت پیغام ارکوم مونگای چا سرم نفرت نو چا چه را سر کس کرای آغیلا هم مینی پیغام ارکوم و ظاهر خبر از انسانیم دیر خلکو رامی اکری یو زل بیایم چه چوک هم انسانیت خدمت که راحت شنواری ورتا خراج تحسین وړاندې کوي هغه که پاکستان کې وي او هغه که افغانستان کې وي او پرون مو ویلي او بیا مو ویلي چې اتا سره ټولو نه ډېرې رابطې ما هیڅ مارور دی فخر په محسوسوم خپل هیواد دپاره بهترین کاریا کړی دی خو چې مونږ هیواد دپاره هم څوک بهترین صفا سوتره کار کا شرط ده ګڼکپي نه دو نمبري نه غلا نه ټګي نه ډرامه نه اداکاری نه مکاری نه صفا سوتره کار چې چا صفا سوتره کار کړی هغه ته ټول ته خراج تحسین وړاندې کوم او صفا سوتره کار دی حساب کتاب سره دغه پالیسی وه ورسېده الحمدلله کیدی شي سبا اختر شي که سبا نه شي بل سبا به خامخا شي دا ټول یتیمان به په اختر کې خوشحاله وي نوې جامې به اغوندي سیالي به برابره وي او خوشحاله به ګرځي تاسو دومه دعاګانې کړي خدای الله اجر درکا یو ځلې بیا یم که ما غوښتی دا ما یک بلیک میلرانو غوندې ما استعمالولی شو بلیک میلرانو غوندې څوک افغانۍ بلیک میلر کوي څوک تاجر بلیک میلر کوي خو ما هغسې نه استعمال که هغسې ما استعمال کړی وای لکونه کروړونه ګټی نه روپۍ مې ګټلې شوې خو استعمال مې نه که الحمدلله غریب له ما استعمال که باید چې خلک وپېژني چې ژورنالیزم اصلي غریب دپاره دی
داسې کسته پاره دی چې هغه آواز نه رسی غټانو ته جرنالیزم ضرورت نشته غټان چې کله وغواړي 60,000 روپۍ پیمنټ به وکړه او پریس کانفرنس به په کور کې ارینج کا 50,000 روپۍ پیمنټ به وکړه پریس کانفرنس به په خپل فارم هاوس کې ارینج کا ټول مایکونه به رواني که تورخم له راځي او که تحصیل له راځي نو غټانو ته د میډیا ضرورت نشته میډیا ضرورت و یتیمانو ته ملنګانو ته فقیرانو ته عجزانو ته هغه خلکو ته چې چا یې پوښتنه نه کړه هغه خلکو ته چې روپۍ روپۍ داسې و چې ژړل بې پسې هغه خلکو ته چې ایله ضرورت وړه الحمدلله استعمال شو فخر محسوسو په خپلو ملګرو باندې عمر باندې هم باچا باندې هم هم والنتیر چې موږ سره چا مرسته کړې او په دې خپل مایک باندې فخر محسوسوم چې 15 کاله داسې استعمال شو چې خیر یې ورسول غریب ته یې ورسول اخیری که اختر شو سبا او که بل سبا اخ کې غریب یاد لرئ که چا په سال حال کړئ غوښه هم راوړي غوښې ورکړئ مایچې ورکړئ مټایانې ورکړئ خوشحاله اوسئ آباد اوسئ موږ دپاره تاسو ټولو ته معافي ده او موږ هم تاسو معاف کوئ که کوتاهي رانه شوي که چا زړه نه بد شوي که چا کمنټ باندې چا رانه خفه شوي یا بل حرکت باندې تاسو نه معافي غواړو او الله مو خلر الله مو آباد لره چې هر شرطه ښاد اوسئ آباد اوسئ الله په امان.